السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ده هر شيء ده حاصل أولو يو قيمتي أو جاء قيمتي نيا ذكرنا على شيء تتني ملاوي نظمه کی پا دی مخبانی چه هر شی دی نداغی سه قیمت شدی کاغا اوڑو که دی و کاغا اللوی دی ده دنیاوی سامان نشورو که دنیاوی چه سه سامان نم دی داغی نشورو که و پارمانو نو پوری پارمانو نم قیمتی نده هر شی قیمت ده خوازه ده زن لپی علی، زن لعبه علی، زن لکتاب علی، ویزا علی، گاڑه علی، کور جوڑه، زمکه علی، هر شی دیسی شی تماتی نیشو خواهی چی داغی دا پر تس قیمت نورکی او لازم نیچی دا قیمت و پیسو کی یو شی تد اسی ملاوی گی و پلانیزی گورو یو شی اسی تقسیمی گی تو خواستی شو دیو قیمت نیشتی گا کشتی قیمتی قیمت اشتی تجو بزیزا مسره که ای قیمت شو گیا یو شی دیسی پا دنیا کی نشتی چی داغی قیمت نئی او دارمانونم قیمتی سوچونی چی تک دیم قیمتی ایدی دا پرمم تسکے ارمان دیو کنو بیا با دارمان دا پر کوشش کیا چی پورے در دی قیمت تا دا کو الغرز چی جسم دو بسی نئی ستڑے شوئے مال دی نئی لگے دلے خوب دی نئی خراب شوئے او آرام دی نی خراب شوی نو تا یوشی نیشی حاصل آوری لازم با بکی دیوشی قربانی خورکی او دا خبر رو گرزی دنیاوی کوم دنیاوی چیسا حاصل آوری اگر پرزان سترکی بس منگا مال گتو پیسی گتو او قربانی منگ دوم رو ورکلی دی چی دل تراغلی و بچیم پری خودی خزم پری خودی مور پلار پری خودی دی کیلے پر خود زمکہ پر خود عرصے پر خودی دا دیو قیمت ادا کئی دسی چی دا دی پیسو اکم چی بدتا حسیلی بیدا پیسی بدتا بل سشی بان لگے اگو پہلے بیدا غی قیمت ادا کئی یو شایدی زینی چی جلا غی قیمت نہیں ہر سر پار بسن اسا قربانی ورکے گران شای چی دا غیر پار قربانی ورکول پکار دیو لاغی قیمت چی سمر مادا کیا کم دیا غیر اسلام دی امو جا ہر شای هر شيء قيمت دا اسلام هم قيمت ته اسلام قريشة شنو بلوي دا دي دا پارا با هم قرباني ورکي نكم سره جا قرباني ورکي اغا سر اسلام نشت او کم سره جا قرباني ورکي اغا سر الدين ده و جا سوم رستا قرباني دوم رستا الدين ده هر سره با بخفزا پو دا جا دين دا پارا سوم را قرباني ورکي نجتا قرباني ورکي بتا که با دينداري رشي درشن دا دین محتاج دے یا دا دین بغیر دا قربانی نا نشیرات لے او دا قربانی مشہور خدا دا خلق دیسے ہوئی وی دا دین دا پارا با قربانی ورکے دا مال او دا زان او زیم دا خبر کمزوری دا و کم دا پورا ندا دا دین دا پارا با قربانی ورکے دا مال او دا زان او دا وخ وقت بگیشتی که نیشتی دا وقت دا جون جون قربانی بورکه یعنی هر شیعه چی تاثر دی دا دی قربانی بورکه دا دین دا پارا قربانی صرف با دو خبرو که رتنگ اول چی یعنی مطلب بدن پا جهاد که زخمی کول او مال دا اللہ پلار که لگول دا ویغت قربانی دین دا پارزن دانه دا قربانی دا قربانی و عیسی دا خب پرو قربانی و تمام نیشوه قربانی دا مال دا زان دا بچو دا خزی در بدن در راحت در جون مم قربانه
پورا جون به قربانی در اللہ سبحانه وتعالی پاره بیا با بتا کی دین رازی اللہ سبحانه وتعالی پا قرآن کی دا مؤمنان و باس کرده آغا مؤمنان و کمو جی جنت غسته ده نسیوی ریدی بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم الله أغسطي إذا مؤمنان لغوي مالنا لذي أغسطي أو لغوي نفسنا لغوي زانونا ذات الله سبحانه وتعالى أغسطي قيمة ذي أغسطي فبدلك بس شيء موركي جانا فبدلك سيدي بأن لهم الجنة هذه لبارجي جنت واخلی خب یا اللہ جو قیمتی در کو تاولا جنت ورکو اللہ ہوئی نا بیام جنت مر پاسانے نے ملو شوئے یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون ویقتلون نو بیوی دا اللہ پلار کی جنگون کری دی نور موجری و بخبول بکی مرشی سرد دین چی اگو اگا مالون و حرس